ټول لا جمع یا شوي دي ته زمونږ بیا کار راوخی لپاره، جوا ورکا ده شیبه زمونږ کار ورکا لپاره ټول لا جمع شوي دي. او کنه څه شو دې وګه په نواز شریف د بل واده کړی او دین دی وګونه باندې زو پسې ځان له ورګوزی کم ځان له ساقه بیا موچت کا سړی را چوم د سګه په لګو دا ډیر ون سړی دی او پینځه د سلور پینځه زره کسان ورته ناشتي یو کس خوته ني خپل کار دی ایسا کوم مانګ جل یار حالات خري دا سه دا سړی غټ مینه وال دی الحمدلله واستو دعاګانې پین دی پین دا موږ ایسا غوړې سپورټ کو غوړې خدار ته وای قسم ده د ویډیو غانې ته موږ ډېر خوخي دي ایسا خو به منی دا څه چې دا شیز مو ورا چولې او ان خطرې پکې سړی رو چې چې خو ان خطرې که څنګه چل دي ترا چوت غبرو سره ولګو ورسنګ باجا سر ته خي بس خیر ده الحمدلله ایسا کا ته خي حالات خدي سور کے برابر ہیں خیر دے دا زما الحمدللہ الحمدللہ دا دعاګانی زما نیٹ کی ماته شګه یارا تو ګور زو لړکی کم هو نو نه ایسا گتا دغه کې دا نه او ټیک شو وختي په کیسه شګه و اوس ټیک دی وختي لګی چاپی والی وخت اوس ټیک دی اوس بالکل رو زه دې روچتو ما ایسا که بیا ما راواله که شی دره چون بیا مروچتا ایسا که باید اقبال حسین اتازو که بده پلوچ بانی زه زیاد اولا سواله موری ایسا که باید نور الات خدی سور کی الحمدلله نه د دې دغه څنګه چلو شو سونه مونه دغه شیزونه کمپلیټ شو کنه هغه یو دیوی یار هغه خبر شو ما 300 نه دیوی 300 تولې سونه دا یو نیم کروڑ روپې به بګی خې دي نو ودا به ورکوم منو پیسال ورته اوس شټ یې خې دي نو یو نیم کروڑ ها یو نیم کروڑ بس اسه هغه ټیک ټاک کې افوا خوري نو داسې خبر داسې خبر زه به د اماراتو کښې دا خبر د روغنۍ اسټیټ بینک ته ورشم یو پیپر به جوړ کړم ایله به یو 100 درم ورکړم ما سره 2 روپۍ دي نه چلو نو خلک زمونږ نه زده کوي وړی که دا شهزاد را شي که نه نو ده ما یو ویډیو کتلی سره زه څو خبرې کوم ده سره یو څو خبرې کوم تا ته پته شته دا ټیک ټاک او د سوشل میډیا چې څومره دا هاو قاتل ویلکم ټیک ټاک او څومره چې سوشل میډیا ده کنه هاو نو په دې کې دار سړي خپل خپل رول دی دا صحیح خبره ده مطلب څوک پکې څوک پکې مزاحیت تحلیک کار دی او څوک پکې مطلب میوزیک گانا بجانا سره تعلق ساتي څوک پکې په څه طریقه باندې ځان پې مس کوي څوک پکې په څه طریقه باندې دا که خبره او بس قاتل را وسره راغلی نو بس ناشتی ٹھیک دا خو مطلب چې په هر ځای کې چې د اخلاق مظاهره وشي نو خبره ده دا که خبره ده موږ مشرانو خبره وي اخلاق دایره کې بدن نه خبره کوي نه نه بار کې زبردست دا وي ما چې ازار بد چا نه لی هزار یوازې دا نه دی چې ته دې مطلب چاته مطلب دغه وکړي یا د چا نه څپېړه پورته کړي دا هزار نه دی مطلب ستا یو څیز چې چاته ښه ونه لګي هغه هم تا ته خیرې وکړي دې ته مزار وایي کس درته دا هم وایي چې خدای یې تباه کړه دا ته څه وایې که نه دغه هم دي نو موږ به کوشش کوو 100% کوشش به کوو یاره موږ داسې کردار وکړو چې موږ سره مطلب څوک رانه د بل سړی عادل ازاري ونشي عادل ازاري ونشي که نه نو یاره مختلف دغه دي نو موږ به څه وایو خو زمونږ یار ټیک ټاک چې څومره ملګري دي الحمدلله ماشاءالله بله ورځ مې دوو کسانو د کنسول مقابله وه ژر غټ مخلوق ورته ناست وو تقریبا 20,000 ته خوله اچوله